الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. تیرو درسونو کې د مور او پلار سره د احسان کولو او د هغې سره د نیکۍ کولو اهمیت بیان شولو. اوس به د الله رب العزت په فضل او کرم سره دا خبره ذکر کوو چې کوم انسان د مور او پلار نافرمانی کوي نو د داسې بدبخته شخصیت په قرآن او سنت کې او شریعت کې څومره مذمت ویلی شوی دی، او دا انسان د دې په وجه باندې د څومره هلاکتونو سره مخامخ کیږي او څومره ضرورونه دي د دې، نو دا به د الله په فضل سره ذکر کوو. قرآن کریم کې الله رب العزت بنی اسرائیلو ته حکم ذکر کوي او دارنګه رد کوي په مشرکانو وغیره باندې چې دوی به د ځان نه حلال او حرام به جوړول. یو څه به الله حرام کړي نه و، دوی به ویل چې دا حرام دي. یو څه به الله حلال کړي نه و، دوی به ویل چې دا حلال دي. الله رب العزت ورته وایي چې قل تعالوا اتلو ما حرم، ورته ووایه پیغمبره راشي چې زه ولولم هغه څه چې حرام کړي دي په تاسو باندې رب ستاسو. هغه کومه خبره ده؟ یو خبره ورته دا کړې ده چې الله تشرکو به شیئا، د الله سره به تاسو هیڅ شی نه شریکوي. او بل وبالوالدین احسانا، د مور او پلار سره به احسان کوي. نو دینه معلومیږي چې د مور او پلار سره احسان نه کول او د مور او پلار خلاف کول، د هغې د حقوقو خیال نه ساتل، دا ګورې الله حرام کړی دي. ولې الله فیصله کړې وقضا ربک الله تعبدو الا ایاه وبالوالدین احسانا، فیصله کړې رب ستا چې تاسو به بندگی نه کوئ مگر صرف د دغه یو الله بندگی به کوئ او د مور او پلار سره به احسان کوي. نو چې څوک اوس د الله د فیصلې خلاف کوي، د الله بندگی نه کوي، دا د الله د فیصلې خلاف دی. د مور او پلار سره احسان نه کوي، د هغې خبره نه مني، دا د الله د فیصلې خلاف دی. دا انسان په اکبر الکبائر کې داخل دی. ګوره یو کبیره ګناه ده، او یو په دې کبیره کې کبیره ده د ټولو نه غټه ګناه، اکبر الکبائر چې ورته ویلی کیږي، اکبر الکبائر. حدیث کې راغلی دی رسول الله علیه الصلاة والسلام د ابو بکره نفع بن حارث رضی الله تعالی عنه دا غ روایت دی، دا صحابی وی چې رسول الله علیه الصلاة والسلام فرمایي الا انبئکم باکبر الکبائر، آیا زه تاسو ته په هغه لوی د لویو ګناهونو باندې خبر نه درکوم؟ یعنی په دې ګناهونو کې چې هغه غټ ګناهونه دي، په غټو کې غټ ګناهونه، په دې جرمونو کې غټ جرم، په هغې ته خبر نه درکوم؟ صحابه وایي چې موږ وویل ولې نه، او دا خبره چې رسول الله علیه السلام وایي وکړله چې الا انبئکم باکبر الکبائر، زه تاسو ته په هغه لویو ګناهونو باندې خبر نه درکوم، درې کرت دا خبره وکړله، تاکید یې وکړلو چې دا خبره ګوره ډېره اهمه ده. اے صحابي، اے انسان، اے مسلمانه، یروره دې ته ښه متوجه شه، توجه ورته وکړه، ځکه د تاکید دپاره د اهمیت په خاطر رسول الله علیه السلام درې کرت ویلی دي چې زه تاسو ته په هغه لوی ګناهونو باندې خبر نه درکوم. صحابه وی موږ وویل قلنا بلا یا رسول الله، ولې نه اے د الله رسوله، موږ ته په خبر راکا. رسول الله علیه الصلاة والسلام وی اول لوی ګناه په لویو ګناهونو کې څه ده؟ الاشراک بالله، د الله سره برخدار او شریکان جوړول. او به وی وعقوق الوالدین، د مور او پلار نافرمانی کول. وکانه متکئا، وی نبی علیہ السلام تکیه لګولې وه او راکیناستلو، او الا وقول الزور، دا ویل خبردار د دروغو وینا او د دروغو گواهی، دا په دې ګناهونو کې غټه ګناه ده.
دا خبره دسی بار بار دوهراولا. الغرض زما عزت مندو په اکبر الکبائر کې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام په کبیره گناهونو کې یو گناه دا شمارلې ده چې کوم انسان د مور او پلار نافرمانی کوي دا غټ گناهګار انسان دی، غټ گناهګار انسان. دارنګ هغه بل حدیث ډیر د یری والا حدیث دی، رسول الله علیه الصلاۃ والسلام فرمایي رغم انفن ثم رغم انفن ثم رغم انفن من ادرک ابویه عند الكبر احدهما او کلیهما فلم يدخل الجنه. دا روایت امام مسلم رحمه الله په خپل صحیح کې نقل کړي. محمد رسول الله علیه السلام وی دا هغه انسان پوزه دی په خاورو ککړه شي، بے وی پوزه دی په خاورو ککړه شي، بے وی پوزه دی په خاورو ککړه شي، یعنی دا انسان دی نامراد شي او دا دی دسی پړ مخ راولېږي چې دا پوزه مات شي او په خاورو کې سم ککړ شي، دا انسان دی تباہ و برباد شي. کم انسان دا کم بدبخت انسان یادی. رسول الله علیه الصلاۃ والسلام وی من ادرک ابویه عند الكبر، هغه څوک چرالان دی کی او مند کی خپل مور او پلار په وخت د بډاوالی کی دوانو سر بډاوالی حالت ته ورسید، او یا یو د دې دوانو نه د بډاوالی په حالت کی د د سر ورسید او د ژوند دی دی او د پیزان جنت ته داخل نکی. الله اکبر. بډاوالی ته مور او پلار دوانو سر رسیدلی دی او ژوند دی، او یا یو د دې دوانو نه ور سره رسیدلې دی د بډاوالی په حالت کې دی، او دای دسې خدمت ونه کی چې ځان په جنت ته داخل شي، ځان په جنت ته داخل کی، نو د دقه انسان پوزه دی وای په خاور باندې ککړ شي. الله اکبر. ابل حدیث کې دی رسول الله علیه الصلاۃ والسلام منبر ته خیجی چې یو پاټ کې ته وختو امینی ویلو، دویم پاټ کې ته وختو امینی ویلو، دریم ته چې وختو امینی ویلو، چې کله راکوزیږي صحابه ته تپوس کوي اے د الله رسول تا خو نن داسې کار وکړلو چې مخکې نه دی کړی، د امین دی ولی ویلو. رسول الله علیه الصلاۃ والسلام ورته څه وایي؟ درې خبرې ورته ذکر کړلې چې هغه انسان دی تباه و برباد شي او هلاک دی شي. وایي ما ته جبریل راغې او دا یې راته وویل چې هغه انسان دی تباہ و برباد شي چې په هغه باندې د رمضان میش راغله او د په هغې کې داسې عملونه وکړل چې خپل ځان یې پکې په خپل رب باندې وبخلو او دا خپل ګناهونه یې پکې په رب باندې معاف نه کړل. وایي دا انسان دی تباہ و برباد شي. الله نبی علیه السلام وایي ما وویل چې امین. ګوره دې ته متوجه شخه، موږ باندې هر کال رمضان راځي، روجی راځي، موږ روجی اسې عادتی نیسو، گناهونه پکې نه پریدو، بلکې دسې بدبخت خلک هم پکې چې په دغې روژه کې گناهونو له نورم زور ورکي. ما خپله دسې خلک لیدلی دي چې نشې تماشې نه کوي، سګرټ نه څکي، نسوار نه کوي، لیکن چې کله روژه شي په نشو باندې راواوړي، روژه چې کله ماته کې بیا به سګرټ ولګوي او داسې نور. ته خو د دې حدیث مصداق ځان مه ګرځوه چې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام وایي هغه شخص دې تباه و برباد شي چې میاشت رمضان په هغې راغله او د پکې داسې اعمال ونه کړ چې خپل ځان یې په رب باندې وبخلو، دا دې تباه شي. رسول الله علیه الصلاۃ والسلام پہ امین ویلو. او بے وی هغه انسان دې تباه و برباد شي چې ستا نوم د هغه په خوا کې یاد شي، محمد احمد صلی الله علیه وسلم دا یو نوم یاد شلو او هغه په تا باندې درود ونه وایي. دومره بخیل انسان دی چې درود هغې څخه هم نه کوي، بس درود هم په تا نه وایي. وای دا دې تباه و برباد شي. او حدیث کې د درود دا فضیلت راغلی، رسول الله علیه السلام وایي چې چا په ما باندې یو کرت درود ویلو الله به پې لس کرت رحمتونه راولېږي، لس کرت رحمتونه. او درې مې پکې زما چې کومه غرضي خبره ده هغه دا ده چې جبریل امین وایي راته ویل هغه شخص او هغه انسان دې تباه و برباد شي چې مور او پلار د ده سره د بوډاوالي حالت ته ورسیږي، او یا یو د دې دوانو نه او یا دوانه د بوډاوالي حالت ته ورسېده او دې پیزان جنت ته داخل نه کی. یعنی داسې خدمت یې ونه کړلو له چې دا پیزان د جنت مستحق وګرځي. وایي دغه انسان دې تباه و برباد شي. وایي ما ویل چې امین.
الله اکبر. نبی علیہ السلام خیره کړی، جبریل خیره کړی، او نبی علیہ السلام په امین ویلې دی. دغه خیره او دعا الله خامخا قبلای غواړي. هغه انسان به ډیر بدبخت انساني چې مور او پلار یې د بوډاوالي حالت ته رسیدلی دي او دې د هغې خدمت نه کوي، دې را لګېږي هغه وهي، ټکوي، کنځلې ورته کوي، رد بدې ورته وایي، په معمولي خبره باندې ورسره ورانه یو داسې نور. قرآن کریم کې الله رب العزت څه وایي؟ ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما. الله وایي ولا تقل لهما اف، مه وایه ده ته د اف قدرې کلمه. علما وایي چې اف هغه کلمې ته وایي چې په هغې سره مور او پلار ته اذیت او تکلیف رسیږي. په عبارة النص سره او دلالة النص سره دا خبره معلومیږي چې ګوره د مور او پلار ته د اف او داسې کلمه ویل کلیپ رسیږي دا حرام ده. نو دا خبره هم ته معلومیږي په اشارة النص وغیره سره چې ګوره د مور او پلار ته کنځلې کول، مور او پلار وهل او ټکول، دا په طریقې ولا سره حرام دي. چې د اوب قدرې کلمه یعنی د هغې په مخ کې داسې یو خبره کول چې هغه پرې تندی را تریو کې او بد شي پې او خفه شي پې، دا حرامه ده. نو د هغې وهل، د هغې ته کنځلې کول، هغه د کور نه وباسل او هغه شړل، دا خو په طریقې ولا سره حرام کار دی. ګورې قرآن ولا دومره حق ورکړی دی، دومره حق چې د اوب قدرې کلمه ورته مه وایه. وصاحبهما فی الدنیا معروفا، دنیا کې اوسه ښه زندگی تیروه. خبر منا چې کله د دین سره برابر خبره ده، بے پتا باندې اطاعت لازم ده. نافرمانی مکوا، خیری بده ته وکی، تباہ و برباد بشی، زندگی بده خراب بشی. گوره احادیث کې راغلی دی، رسول الله علیه السلام وی رضا الرب فی رضا الوالد، د رب رضا منتیا دا د پلار پر رضا منتیا کې ده، او د رب ناراضگی او غصه کېدل دا د پلار په غصه کې دي. هر سړی دې سوچ وکي او دې ګوري. رسول الله علیه السلام دې حدیث کې یوه علامه ذکر کړې ده، د رب د راضي کېدل استانه او د رب د ناراضه کېدل استانه. بنده سوچ ته وکه، کومه خبره ده؟ که ته وې چې زما نه زما رب راضي دی، او که ته غواړې وې چې خپه دې رانه، دا به زه څنګه معلوم کمه؟ نو سوچ وکه، مور او پلار به دي، ته وګوره چې هغه ستانه خوشحاله دي او که تانه خفه دي. که ستانه خوشحاله و ته پوه شه چې زما نه مې رب هم خوشحاله دی، او که ستانه خفه و ته په دې باندې پوه شه چې رب مې هم رانه ناراضه دی. او لاړ شه مور او پلار دې راضي کا، د هغې په خپو کې پرېوځه، معافي ته وغواړه، خدمت یې وکړه، توبه وباسه الله ته چې رب د ناراضي شي. ولې که داسې مخامخ شولې د رب سره چې الله نه ناراضه و، هلاک او تباه به شي. ګورې ځکه محمد رسول الله علیه السلام وی رضا الرب فی رضا الوالد، د رب رضامندیا دا د مور او پلار پر رضامندیا کې ده، د پلار پر رضامندیا کې ده، او د رب ناراضگی دا د پلار په ناراضگی کې ده. کله کله یو بچی دسی اگر لګیږي د مور او پلار سره احسان وکي، وی زما خو ډیر قدر کړی دی، او دا هغې چې را سره کوم احسانات و هغه ما سرته ورسول، او په دې باندې یو قسم فخر کوي، پلان یو پلان ته خبرې شروع کړې. ته خبرې رسول الله علیه السلام څه ویلي دي د بچی په باره کې چې کوم بچی د خپل مور او پلار حق ادا کولی شي؟ رسول الله علیه السلام فرمایي، امام مسلم رحمه الله په خپل صحیح کې دا حدیث په صحیح سند سره نقل کړی دی، صحیح حدیث دی، هیڅ چون چراپ پکې نشته. رسول الله علیه السلام وی لا یجزی ولد والدا الا ان یجده مملوکا فیشتریه فیعتقه. وی لا یجزی ولد والدا، وی بدل نشی ورکولی یو بچی خپل پلار ته کدی ار څومره خدمت وکي، ار څومره خدمت دا په دې خپل خدمت سره خپل مور او پلار ته دا غی بدلن نشي ورکولی، حق نشي ادا کولی. حتی یو عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه حرم کې دی، یو شخص ولیدلو چې خپل مور په شا کړی ده، او د خانه کعبې نه ګیر چاپیره ګرځي تواب کوي او څه شعرونه یې ویل. بیر راغی عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه، ماته وایي
چې آیا ما د خپل مور حق ادا کړلو؟ وای نه، اوس دې مولا حق نه دی ادا کړی. د مور او پلار کوم حق دی؟ کم حق الله رب العالمین ورکړی دی؟ که تی په دې اوګوم وګرځې او حرم ته بوزه او په هغه ځای کې تې طوافونه هم پې وکړې او حج هم پې وکړې. عبدالله بن عمر ورته وایي چې بیا دې مګور حق نه دی ادا کړی. او دلته رسول الله علیه السلام وایي چې لا یجزی ولد والدا، بدله نشي ورکولی یو بچی پلار ته الا ان یجده مملوکا، مگر هغه بچی به خپل پلار ته بدله ورکي، هغه بچی به د خپل پلار حق ادا کی چې خپل پلار مونده کی چې دا د یو چا مرایه او غلام دی، د چا په غلام توب کې راغلی دی او دا غلام دی او دی راولګیږي، د خپل پلار واخلي، د هغه سړي نه ازادي کی. نو رسول الله علیه السلام وایي که چرته دغه بچی د دې خپل مور او پلار حق ادا کی، ادا به کی، گنی د دین علاوه نور ګورې بچی د خپل پلار حق نشي ادا کولی. مور او پلار ته الله یو مرتبه ورکړې ده، مور او پلار ته اسلام یو مقام ورکړی دی چې ګورې ادب خیالی ساته، بے ادبی چرته ونه کی، چرته ځان په خیرو کې رانولی، ته به غټ ګناهګار جوړ شي، ته به د رب د غضب مستحق وګرځي، ته به د جنت نه محروم شي، الله به پتا غضب وکي، لعنت به د باندې وکي، چرته د مور او پلار خلاف ونه کی. احادیث کې راغلی دی عبدالله بن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنهما د رسول الله علیه السلام نه نقل کوي چې رسول الله علیه السلام فرمایلی دی من الکبائر شتم الرجل والدیه، وای د کبیره گناهونو نه دا گناهم ده چې یو سړی را لګیږي او خپل مور او پلار ته کنځلې کوي. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله دا خبره وکړه صحابه باندې لګه ګرانه تمامه شوله، وی ویل چې اے د الله رسوله، وهل یشتم الرجل والدیه، آیا یو سړی به خپل مور او پلار ته هم کنځلې کوي؟ یعنی په تعجب سره دا خبره وکړله چې داسې به هم یو بدبخت شخصیت دی چې هغه خپل مور او پلار ته کنځلې کوي. صحابه د دې زمانې نه څه خبر وو چې څوارلسمې صدۍ کې او پنځلسمه صدۍ کې به داسې بدبخت خلک راځي، کنځلې لا څه کې چې مور او پلار به په تمانچو باندې ولي، کنځلې لا څه کې چې مور او پلار پسې به ډانګې رالي وهي ټکۍ به، کنځلې لا څه کې چې مور او پلار به وجني، کنځلې لا څه کې چې مور او پلار به د کورونو نه شړې وباسي به، او داسې نور. نو صحابو په طریقې د تعجب سره دا خبره وکړله چې وهل یشتم الرجل والدیه، ای یو سړی به دومره بدبخت دی چې هغه به خپل مور او پلار ته هم کنځلې کوي؟ رسول الله علیه الصلاة والسلام ورته وویل چې آو یسب ابا الرجل، دی به رالګیږي د بل پلار ته به کنځلې کوي، هغه به رالګیږي د ده پلار به کنځي، دی به رالګیږي د بل چا مور به کنځي، هغه به رالګیږي د ده مور ته به کنځلې کوي. یعنی داسې ویوه چې د بل مور کنځل، د بل پلار کنځل، د بل خور کنځل، د بل خاندان کنځل، دا تا په خپل خپل مور او پلار او خپل خاندان دی وکنځلو، د بل بې عزتي تا وکړله، داسې ده چې خپله بې عزتي دی په خپل لاس باندې وکړله. یعنی دا کنځلې کول خپل مور او پلار ته، او یا د بل مور او پلار ته کنځلې کول، دا په کبیره گناهونو کې رسول الله علیه الصلاة والسلام شمارلې ده. باید چې دې خبرې ته سړی متوجه شي، مور او پلار ونه وهي، د کور نه ونه شړي، کنځلې ورته ونه کی، اذیت او تکلیف ورته ونه رسي، بلکې هر هغه کار نه ځان وساته. انسانه ای زما مسلمان وروره، ای زما مسلمانې خور، د هر هغه کار نه ځان وساته چې ستا مور او پلار ته بې تکلیف رسیږي. بس الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو له په دې څو خبرو د عمل توفیق را نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین.